Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, नन मुंगा inpage की master page वायु master page د para मुंगा په m باندې کلیک کو دیږي نه master page ته मुंगा کنورټ کېدې شو. master page څنګه چې मुंगा MS Word یا Excel کې په نور ډاکومېنټس کې header او footer یوز کوو چې راغي کنټینټس په هر پیج راځي. دا شنه मुंगा په inpage کې master page یوز کوو. master page باندې मुंगा m باندې کلیک کو دلته مونږه ماستر پیج ته کنورټ شو. په ماستر پیج کې مونږه عام لیکل نشو کولای یعنی دې کې مونږه کمپوزینګ وس نشو کولای ایډیټیبل نه دی. ماستر پیج سره مونږه آټو باکس دا یو آبجیکټ یوز کو. آټو باکس باندې مونږه کلیک کو او دا به ډریګ کو. نو په دې کې مونږه وس لیکل کو مثلا دې کې ما باب نمبر 1 دلته مونږه راغي پیج نمبر ورکو. د پیج نمبر لپاره مونږه دلته انسرټ مینو باندې کلیک کو او بیا پیج نمبر باندې کلیک کو. د سره د هاش ساين رااله کله چې مونږه د ماستر پیج نه وځو او عام ډاکومېنټ ته شفت شو هغه نه به د هاش ساين لري شي بیا به مونږ د سره پیج نمبر راځي. دلته مونږه ام باندې کلیک کو نو دا پیج نمبر 1 رااله. کله چې مونږه ډاکومېنټس کې نور چینجز وکړو او کنټینټس مزید سیوا شي نو اتوماتیکلی به د سره پیج نمبر 2 پیج نمبر 3 پیج نمبر 4 وغیرہ راځي. دا پیج نمبر 2 کوم لیکل چې مونږه یو پیری کلی دی هغه دلته واپس بیرته بیا ریوایز شو. باب نمبر 1 دا پیج نمبر 2 بیا چې مونږه کنټینټس مزید سیوا کو باب نمبر 1 او پیج نمبر 3 څومره چې مونږه مخکې ځو باب نمبر 1 پیج نمبر 4 نو د سره اتوماتیکلی پیج نمبر او هغه لیکل کوم چې مونږه یو پیری کلی دی هغه دی کې راځي. کو پرس کا په باټم کې یا په پوټر کې مونږه سلیکل کو هغه لپاره مونږه پوټر ته سیکشن ته لاړو. دلته مونږه آټو باکس باندې کلیک کو او دې کې مونږه دا ډریګ کو. مثلا دې کې مونږه ولیکو prepared by نو دا لیکل به په هر پیج کې راځي. دا په پیج نمبر 1 کې بم دی. دا لیکل به مونږه ماستر پیج کې کوو. مونږه ساري ماستر پیج کې نو کلی هغه پیج کې هم کلیو. نو ماستر پیج ته مونږه شفت شو او دلته نو مونږه آټو باکس باندې کلیک کو او دې کې مونږه ولیکو نو دا لیکل به مونږ سره په هر پیج کې موجود دي. دلته نه مونږه ام باندې کلیک کو نو کوم پیج باندې چې مونږه تزو هغه لیکل مونږ سره سیکنډ پیج فرست پیج او تھرد پیج په هر پیج کې دغه لیکل موجود دي. نو ماستر پیج کې مونږه عام لیکل نشو کولای بلکې دې کې مونږه هغه کنټینټس کوم چې مونږ په هر پیج باندې راولو هغه پکې کو او د ماستر پیج سره مونږه دا یو آټو باکس دا یوز کو. الله حافظ.